خامن ډيري مسلې بیان کړې وي او یو اهم مسله چې نن به بیانو هغه د اذان طریقه او الفاظ اخرنی مسله موږ دا بیانوله چې اذان په کم کم ځایونو کې ویل کیږي په بعضو ځایونو کې اذانونه ویل بدعت دی او په بعضو ځایونو کې اذانونه ویل ثابت دي دا مسله اخرنی بیانې ده اوس راځو دې مسلې له چې د اذان طریقه د اذان دو طریقې دي او زه به هغه مسله بیانومه چې په کمې باندې مضبوط دلیل یي چې په کمې باندې دلیل کمزوری او علماو بیان کړي هغه به نه بیانو ځکه چې هسې هم کمزوري مسله ده او بیا خبره ډېره اوږدیږي نو د دلایلو په رڼا کې د اذان کلمات دا په دوو طریقو سره ویل کیږي او دا به مکثر مسلمانان اول پرې راوړي چې یاره د اذان کلمات په دوو طریقو سره ویل کیږي نو د هغې هم دغه وجه ده چې موږ د علم نه او د پوهې نه لرې یو او موږ لرې یو د قرآن او د حدیث د علم او د زده کړې نه د اذان یو طریقه دغه مشهوره طریقه ده او په دې کې پنځلس جملې دي یا پنځلس کلمات دي داسې ویلی شي الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر رسو شو سلور اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله شبق اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله اتى حي على الصلاه حي على الصلاه لس حي على الفلاح حي على الفلاح ها الله اكبر الله اكبر ها سوارلس لا اله الا الله بيزلس ده طريقه معروفه طريقه ده او حديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه هذا صحابي چې خوب لیدل او به رسول الله صلى الله عليه وسلم ته خپل خوب بیان کو هغه حدیث کې ده اذان په دې طریقې سره راغلی دی او ډېر حدیثونه دي په دې باندې د اذان یو طریقه چې په صحیح حدیثونو کې ثابته ده هغه ده دویمه طریقه د اذان کلمات وینولس دي ای کې پنځلسو دویمه طریقه نولس دي او په دې کې هم ښه صحیح حدیث ثابت دی په صحیح مسلم کې دی د ابو محذوره رضی الله عنه او ماته اوس دا خبره ذکر کړې د رسول الله سلم درې مشهور مؤذنین دي یو پکې ابو محذوره دی د ابو محذوره رضی الله عنه په هغه روایت کې کوم اذان چې هغه ته رسول الله سلم خولې په صحیح مسلم کې روایت دی ای کې نولس کلمات دي خو نولس کلمات او سره داسې چې بای کې ترجیح ده او ترجیح په عربی کې یو ټکی استعمالیږي ترجیح ښه ده ترجیح څنګه یي د ترجیح طریقه دا یي چې اول په پټ اواز سره وویلی شي بیا په تیز اواز سره وویلی شي په پټ اواز سره بیا په تیز اواز سره او هغه په شهادتینو کې زیر طریقه خیمه هغه ده الله اکبر الله اکبر دو جملې شو الله اکبر الله اکبر سلور شو اشهد ان لا اله الا الله دا په پټ اواز سره اشهد ان لا اله الا الله دا په اوچت اواز سره څو شوې شپږ شوې بیا اشهد ان لا اله الا الله موزن به د ځان سره ووي بیا اشهد ان لا اله الا الله په زوره به ووي څو شوې اتا اشهد ان محمدا رسول الله زان سربوي أشهد أن محمدا رسول الله بزورة لس أشهد أن محمدا رسول الله ببطة أشهد أن محمدا رسول الله بزورة سوشي سوار لس حي على الصلاة حي على الصلاة شبالس حي على الفلاح حي على الفلاح أتلس الله أكبر الله أكبر أه؟ تاسو ته کشان ناسی ما تو گوری خانو دولسو بیا سوارلسو شپالس اتلس الله اکبر الله اکبر نو لسم ایسی شو لا اله الا الله او دیتا ویلے کی ترجیع پازان کی الترجیع ترجیع ستا ہوئی چی مؤذن غلی آواز سرا
د شهادت کلموي به په زوروي به په غلي واسروي به په زورو به په غلي واسره به په زور یعنی ځان سره وي اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله ده طریقه د اذان ابو محذوره رضی الله عنه را نقلت او په صحیح حدیث کې او چې کله حدیث صحیح نو موږ څوک چې په هغې کې بیا ګوتې وو چې نه دا دیسې او نه دا دغه او سنت طریقه دا ده سنت طریقه دا ده لکه څنګه چې شیخ ابن عثیمین رحمه الله هم دا خبره کړې ده د دې اذان مسله چې کله بیانوي وي كل هذا مما جاءت به السنه د دوانه طریقې د رسول صلی الله علیه وسلم د سنتو او حدیثونو ثابتې دي فاذا اذنت بهذا مره وبهذا مره كان اولى غور طریقه دا ده چې کله په دې طریقې سره اذان کې او کله په دې طریقې سره اذان کې نو د رسول صلی الله علیه وسلم په ټولو احادیثو باندې څه جلو شو عمل وشو اوس موږ داسې نشو ویلی چې یاره دا یو حدیث چې دی دا زموږ د مذهب سره موافق دی دا بل زموږ د مذهب خلاف دی دا یو باندې زموږ په ملک کې عمل کېږي په دې بل باندې به عمل نه کوو نه زموږ د مذهب او د ملک او د ملا او د کتاب د دې سره کار نشي کار دې سره دی چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی نو د اذان د دوه طریقې په صحیح حدیثونو کې راغلي دي یو دا چې د اذان کلمات څو دي پنځلس په دې دویمه طریقه کې نولس کلمات دي یادولی ګران دي اسان دي